کاتیر د نړیوال ځای د حکومت د لاسو د اعتچړو د موجودات والا دولت زما د دغه ځای خلاص شو زه د بند بندې یم خواري پر ما راغلي په وړې سر یم په توپنچې یې ویشتلی یم په تیشې یې په پښې وهلې یم سر مې راتړ شوی دی شده این برنامه سرویس شده این سامان در کارتان مستد کنم.